چلویا وبخون کې خدای په نامه درنوز زکونکو سلام بخیر أغلی ټول خاص دی هو استاد بخیر أغلی هو استاد ډیر سچ بخیر أغلی نو درس چمتواله لری اعفرین درس چمتواله لری لږ به شو خپل درس بلور مخکړه دې چې نوایلوست په کوز دکونکو آی اساسو په یاد اچې تیر لوست مو څه شو پم پته لوست کې زدا کړ چې مساوي سټونه اومادر سټونه ستا وای او همدارنګ لکه څنګه چې زېستا سکرنې دند دا ګورما تاسو په سماتوګه سارترا سوله افري نخ پهل کورنې دندم داسې په سماتوګه سرته ورسوي تر سوچې تیر لوست په ذهن کې په سماتوګه پاتشي او کومستونځ اونلري اوس نو کچري تاسو کوم پوښتنه نلري او تیر لوست کې کومستونځ نلري نو لار به ش خپل نویل واست بلور زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ مخته نه شته نه استاذي اه فرین چې مخته نه شته تر لاس مخې زکړه لاړ وشو خپل نویل واست پلو زمونږه نووال واس د تیر لوست په تعقیب فرای سيټونه فراي سيټ نه دي چې یو لسمه د لسمه پاڼه کې ځای لري نو تاسو خپل کتابونه خلاص کړئ او پاڼه راواړه وای کتابونه مخلاص کړئ نهره چې کتابونه مخلاص کړئ زکه کوم غوږ مونږ نه ولوست فراي سيټ ده چې یو لسمه د لسمه پاڼه کې ځای لري نو دا ولست پرنن مونږه یو ځای ولولو خو د دې ولست په پخپل کې زما تاسو د دې ولست مخې وایمه چې مخې څه شې دي یو دا, دا چې مونږه فراي سيټ پوښنو یعنی پدې پوشو چې فراي سيټ سټول سټ د او همدارنګ موږ شو کولای د یو سټ فرای سټونو لیکو او په یل کې هم شو کولای د فرای توپ علامه او خود یعنی د او خود چې څنګه یو سټ دبل سټ فرای سټ ده نو دغه موخه د درس په پاکه بیت مونږه لاس ترړو نو لار بش خپل لست په پایل کو سمرا او استادې ډیر ښه د دایل پاراسا کون کو چتا سو په سمات وګ په فرای سیټ باندې پوشي ز رازم لمړتاس ته یو مثال لیک محمد عاشان پم دی مثال کې تاسو د فرای سیټونه هم تعریف او ما او واځي کوم چې فرای سیټ په ساده ول دی که چیرې د ز یو سیټولارم مثلا د ا سیټ ا سیټولارم د سیټلیکل پرالل لوې قوس نه استفاده کوم ز په دې سیټ کې لمړني تک عددونه لیکم یعنی زم ما دا سټ د لمړني طاقت ددون یو سټ ده مثلا زه لیکم چې لمړني طاقت ددون مسږ لمړني طاقت ددون مکم دی تاسو ماته وای اه فرین یو بل کوم وبې ځکلیا د وروزی درې بل پینځه بل و اه فرین بل نه دا زمو یو سټ یعنی لمرانی تاک عددنا چې یو درې پنځه و نه دی اناسره زرا څه بمدا چې یو سیلیکم چې د دې اناسرو لو جمله سره اناسرو لري مثلا داسې بموي بيڅټ د سیلیکم چې نوې قاوس اول لكم مثلا د دې چې د جمله سره تاسو یو د توې انتخاب کوم اه فرین درې بل پنځه یعنی دا د بیسټ ده په دې کې هم تاسو ګورئ د لمړني تا قاعده دونکو جملې څخه دوا عدد راغلي زغورم یو بل سټ هم لیکم مثلا لیکم چې سی سټ مساوي کیږي زوس ده کې خپل پزړی عددن لیکم لیکم چې دوا دولس دا یو سټ یو اوس ستا سره نظر کوم سټ د اېسټ ور دا ورتهواله لري یعنی د دا 22 ټولګي سره کوم سټ د اېسټ دا ورتهواله لري کوم سټ آفرن بي سټ تاسو ګورئ چې بي سټ اېسټ دا ورتهواله لري ځکه چې کومه عناصر چې بي سټ کې شامل دي هغه په اېسټ کې شته د ری ګورې په دې سټ کې شته په اېسټ کې هم شته پینځه په بي سټ کې شته په اېسټ کې هم شته اوس سي سټ ګور سټ کې ددو ده په ا سيټ کې شتا نشتا دولس په سيټ کې شتنی لري په ا سيټ کې شتا نشتا نو وي سيټ د ا سيټ سره یو وي سيټ د ا سيټ سره یو را به تلري چم ده غي رابطه ته مونږه فرعي سيټ ويو یعنی مونږ ویل شي چې بي سيټ د ا سيټ یو فرعي سيټ ده اوس راځو فرعي سيټ تعریف وو چې هغه څه ته وایي فراي سټونه يا فراي سټ هغه سټ ډول کیږي چې د دې سټ ټول عناصر په لومړني سټ کې شامل وي مثلا دغه دوه سټونه اي او بي سټونه دلته راهم بي سټ ځوائم چې د اي سټ فراي سټ ده نو زدا ستارهوم وایم فراي سټ هغه سټ ډول کیږي چې د بي سټ ټول عناصر په اي سټ کې شامل وي تاسو ګورئ چې درې په اي سټ کې شامل ده پینځه په اي سټ کې شامل ده نو مون غویلې شو چې بي سټ د اي سټ او فرای سټ ده همدارنګه ځکه کولای شم پرې ازي کېږم کدا خو دمه دا لکم چې په 100 ډالر فرای توپ خو دلای شم مثلا ځلکم چې بي سټ د اي سټ فرای سټ ده بي سټ د اي سټ فرای سټ ده دې درمنځ یو علامه ورکوم هغه په دې شکل په دې شکل زل خو دمه چې بي سټ د اي سټ فراي سیټ یعنی بی سیټ دی ایسټ فراي سیټ دی ټول عناصر د بی په اکی شامل دي تاسو اوس سی سیټ ګورئ سی سیټ دوا او دولس دای عناصر دي چې په ایسټ کې نشته نو دا سی سیټ زنه شن والے چې ای د ایسټ عنصر د ایسټ فراي سیټ دی زکه چې د دې یو عنصر هم په ایسټ کې نستا نوزه د څنګه خودم چې سی سیټ د ایسټ فرای سیټ نه ده ذلکم چې سی سیټ ایسټ د ډیټرمنس فرایټوب علامه ورکوم بیا په کرخه کښ کاغم په دې شکل یعنی سی سیټ د ایسټ فرای سیټ نه ده د فرایټوب علامه مې کرخه کښ کړه په دې معنی چې دا فرای سیټ نه ده پوښوي هو استاد دې خر دا فرايصت لازم تاسو ته بل مثال کار کوم کچېره او ستاسو پختنه نه لري پختنه شته پختنه نشته زه هل پختنه لري ساب پختنه شته استاذي یو ست د خپل ست فرايصت کیداشي اخرین ما وخت هم دا برخه تاسو اوس تشریح کومه استادو ملګری زه هل پختنه کچې او ست یا ست د خپل ست فرايصت کیدې شي یعنی په دې شکل چې دا ا ست بیرته د ایسټ فرایکه دشی هاوس اکاونټ کو زکچه کچې رځ یو ایسټو لیکم دلتا هغه هم تورمدا عناصر لري دا هم دا. نو ایسټ بیرته د ایسټ فرای ایسټ کې دشی یعنی یو سټ بیرته د خپل سټ فرای ایسټ کې دشی نو راځي چې همدا تاسو ته یو مثال کې تشریح کوم زتا سټ یو سټلیکم مثلا اف سټ اف سټ بموداسي ویچه لوی قوس خلاص د کې زو لمرانی پینځه د انګلیسي توري کوڅنی شکل لیکم یا نه ا ام تاسو ماته وایي بی سی ڈی او ای پینځه پوراشو دا مو یو سټ ده اوس زه دغه فرای سټونه لیکم تاسو ماته وایي چې فرای سټولیکم مثلا ا سټ د اف سټ یو فرای سټ ده تاسو ماته وایي چې د دې جملې څخه مناسب انتخاب کوم وایي

همدمره بس قوس تر اوس رازم زیو بل سټيليکم مثلا ز د ډیسټلیکم چه دټول اناسورلری ا بی سی دی ای تاسو ګورئ چې ډیسټ پر دې شکل سټ رچ د اف سټول اناسورلری ا بی سی دی ای پر دې سټ کې همشتہ او پر دې سټ کې همشته د دې ترڅنګ چې ما ا او اي سټ هموکل چې تاسو ګورئ د هغې عناصر لري خو دي سټ مکمل د ا س د اف سټ ټول عناصر لري یعنی کوم عناصر چې په اف کې شامل ده هغه مکمل په دي کې هم شامل ده یعنی زوېله شم چې ا یعنی زوېله شم چې دي او اف سټ دواړه یو شان دي کوم سټونه دي افرين ما ساوې سټونه دي یعنی هغه ستون چې انا سور شمیر او د انا سور تعداد هم مساوي نه زویله شم چې اف سیټ د ډی سیټ ما مساوي سیټ ده اوس همدارنګه زویله شم چې ډی سیټ د اف سیټ یو فرعي سیټ ده یعنی د ډی ټول انا سور په اف کې ستون لري او یا هم زویله شم چې اف سیټ د ډی سیټ یو فرعي سیټ ده یعنی د اف انسوټول په ډیکه اشتا د دې ترڅنګ چې دوی مساوي سیټونه دي همدارنګه دوی چې دي فرای سیټ هم یوټیبل دي نو زه دا داسې لیکم چې اف سیټ فرای سیټ د ډي ده صحیح ده یعنی اف سیټ فرای سیټ د ډي ده او یا همدا سې لیکم چې ډي سیټ فرای سیټ د اف ده یعنی یو سیټ د خپل سیټ فراي سټ کې دای شي تاسو ګوري چې ډي سټ د اف سټ سره مساوي سي ډټول عناصر سره یو شان دي نو ځوایل شم چې ډي او اف سټ مساوي دي یعنی یو سټ فرص کولای شم همدا شې دا لیکلای هم شمه چې ډي سټ د اف سټ فراي سټ یا اف سټ د ډي سټ فراي سټ ده فراي سټ نن مو په ځانتل خو ستاسو دېرخه دا مو یاد کړې چې فراي ته به سټ اول خودل کیږي تاسو به خو دا چې په دیش علامه سره خودل کیږي دا د فریتوب علامه او کچیر مونږ دا وای چې دا ست د دې ست فرای ست نه د دې فریتوب علامه باندې یو کرخه کا شکاگو سمدا هو استاذ نه ښه اوس کدا مسالمو حمزه کړې او پختنه هم نوي نو لاړ بشو خپل لاست ما جام کو زکه زمغان نن نایلاست زکه زمغان نن نایلاست همدلته پایتور رسیدو پختنه نشته نه استاذ درس مو ټوله زکر هو استاذې ځکړم نو زه به تاسو ته درس جام کوم اس اکاؤنٹ کوم موږ خپل پننلنی لوست کډه تیر لوستونه په تعقیب فرای سیټ نومول وسه دا موږ ذکر چې څنګه کوله شو فرای سیټ تاریخ کو او همدارنګه دا مو هم خود چې څنګه کوله شو پریز کیږي به کې فرای سیټ او خود او فرایټوب علامه چې په دې شکل ودا م تاسو او خود له همدرنګه وم ویل کچری یو سیټ په فرای سیټ نیوی نو په دې علامه باندې ګرځه کاغو سبا دا هو استاد دېخه دا هم درس مو تاسو ته چم کړ اوس کچی کوم پختنن لری او دا مثالونه میز د کړی نو لاړ وشکرانه دند پلور پختنن شته نه استاذي ساما چې پختنن شته نو خپل کورنې د تچمتو شی لار وشو کورنې دند پلور خپل کورنې د خپل لپاره چمتوي او استاذي ډیر دی. ښه ایسه شکرانه د دوا پختنن لری لمړنۍ پختنه دا چې تاسو د دو دولسمه پاڼه تمرین خپل کتاب چو کې را سوي او هر پختنه ته په جلاتوګه جواب وای دا کومه د تم دا خمو د قران د نن د لمړنۍ پښتنه او اوسه هو استاذین افرین دویمه پښتنه دویمه پښتنه دا چې تاسو پخپل زړه یو سټ لیکي او د هغې لپاره چې څومره کوله شي فرایي ستونه ولیکي سمره هو استاذ دی دا دویمه پښتنه دا د پښتنې ساسو کورانه د نو خپل د پښتون په کتابچې کې اورا سوي لکه سره څنګه نن کورانه د پسماتو سره تر سوالو همدارنګه تاسو بل اورا زدا کورانه د خپل کتابچو کې اورا سوي او ځانونو سره راوړي زبې چک کوم چې آیتاسو صحه حل کړي او کا غلط او کچری به کوم ځکه کوم پښتون درلود او درس باندې پوشي وي نه وي او یا هم په کورانه د کې کومه برخه کې پوشي وي نه وي نو لماسخه په ټولګي کې پښتون کا ولا شي زبې تاسو ته جواب کوم سمدا هو صافي خپل کورنې دننه په سماتوګه سارته ورځه ورڅې ته <applause> لواسمو پسې جن کې پاتشي زه دا کوم کوس کچیر کوم پختنن لری او ننه لواسمو پس سماتوګه زه دا کړې نو زمونږ لپاره هم دلته پات رسیدي پختنن نشته ډیر ښه پختنن نشته زه کوم کوم زمونږ لپاره هم دلته پات رسیدي تربیه د ریازي نو لواسته پورې ټول پولیس سختن تاسو پارم الله ماملشه دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د مخلو